أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. سورة هود مکی سورت ده د سورة یونس نه وروسته او د سورة یوسف نه مخکې نازل شوی دی او د دې سورت هم دا یو نوم دی سورة هود، ځکه د هود علیه السلام ذکر په دې سورت کې 15 کرته راغلی دی او د هود علیه السلام واقعه الله تعالی په دې سورت کې د نور سورتونو په نسبت باندې تفصیلا ذکر کړې ده او په دې سورت کې مقصد د الله سبحانه وتعالی توحید ته دعوت دی او رد دی په شرک باندې او بل تشجیع علی الدعوت ته پکې نبی صلی الله علیه وسلم ته او هر داعی ته الله سبحانه وتعالی تشجیع علی الدعوت ذکر کوي، یعنی په دعوت باندې ورته ترغیب ورکوي چې د الله تعالی توحید طرف ته دعوت وکړي او په دې کې د شجاعت نه کار واخلي. او بل په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی نبی صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکوي. په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی د پیغمبرانو واقعات ذکر کړي دي او په دې واقعاتو کې مقصد یو خو د الله توحید ته د دعوت خبره ده چې هر پیغمبر د الله سبحانه وتعالی توحید ته دعوت کړی دی او نبی صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی تسلی هم ورکوي، لکه مخکینی امتونو چې تکذیب کړی و الله تعالی هلاک کړي دي، پیغمبرانو ته مؤمنانو ته الله نجات ورکړی دی، نو دا موجوده مکذبین به هم الله تعالی هلاکوي. او د سورة هود باره کې او د نورو سورتونو باره کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي شیبتنی هود و اخواتها. سورة هود او د سورة هود امثال دې سورتونو زما ویښتان سپین کړه. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وایي ابو بکر صدیق رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویلې چې ای د الله پیغمبره ستا په ویښتانو کې سپین ویښتان پیدا شو، نو د الله پیغمبر وفرمیل شیبتنی هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت. دا سورتونه ورته وښوده چې سورة هود و سوره واقعه و سوره مرسلات او عما يتساءلون او اذا الشمس كورت دې سورتونو زما ویښتان سپین کړه. بسم الله الرحمن الرحیم. الف لام را دا حروف مقطعات دي، د دې په معنا او مقصد باندې الله سبحانه وتعالی ښه پوهیږي او دا د سورتونو په اول کې د قرآن کریم د اعجاز لپاره نازل شوي دي چې الله تعالی په دې حروفو کې د قرآن کریم اعجاز ته اشاره کوي چې ای خلکو ستاسې کلام هم د دې حروفو نه جوړ شوی دی او قرآن کریم هم په دې حروفو باندې مشتمل دی، لیکن ستاسې کلام په هیڅ وجه باندې د قرآن کریم معارضه او مقابله نشي کولی. نو دا د دې خبرې دلیل دی چې قرآن کریم د الله کلام دی. کتاب احکمت آیاته، په دې آیت کې الله سبحانه وتعالی د قرآن کریم عظمت ذکر کوي. کتاب احکمت آیاته، د قرآن کریم یو عظیم الشان کتاب دی. احکمت آیاته چې محکم ګرځولي شوي دي آیتونه د دې کتاب، یعنی د دې کتاب په آیتونو کې هیڅ نقصان نشته دی. او بل مقصد دا دی چې د دې آیتونه محکم ګرځولي شوي دي، بل کتاب د قرآن کریم آیتونه نشي منسوخولی. او بل معنا د احکمت آیاته دا ده چې مشتمل دي په حکمتونو باندې. آیاته آیتونه د دې کتاب، د دې کتاب آیتونه په حکمتونو باندې مشتمل دي. د قرآن کریم په هر آیت کې ډېر زیات حکمتونه دي. ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. ثم فصلت بیا په تفصیل سره بیان شوي دي آیتونه د قرآن کریم. په دې کې د عقیدې مسائل، د حلال و حرامو مسائل او هغه امور چې انسانان هغو ته محتاج دي په تفصیل سره بیان شوي دي.
من لدن حکیم خبیر، د طرفه د هغه ذات نه حکیم چې حکمتونو والا دی، خبیر او په هر څه باندې خبردار دی. د قرآن کریم باره کې الله تعالی دوه خبرې وکړې: احکمت آیاته ثم فصلت. یو د دې آیتونه محکم ګرځول شوي دي او مشتمل دي په حکمتونو باندې، ځکه چې دا د حکیم ذات د خوا نه نازل شوی دی، او د دې آیتونه په تفصیل سره بیان شوي دي ځکه چې دا د خبیر ذات د خوا نه نازل شوی دی. الله تعبدو الا الله، چې تاسو به عبادت او بندګي نه کوئ الا الله، مگر د الله سبحانه وتعالی. یعنې د قرآن کریم هغه بنیادی مقصد دا دی چې د الله تعالی توحید ته دعوت کوي. هر پیغمبر چې الله را لېږلی دی، د هر پیغمبر هغه بنیادی موضوع دا وه چې خلک یوازې د الله بندګۍ ته دعوتول، چې خلکو تاسې یوازې د الله عبادت وکړئ او په عبادت کې د الله سره هیڅوک مه شریکوئ. الله تعبدو، چې تاسو به عبادت نه کوئ الا الله، مگر د الله سبحانه وتعالی. د الله نه بغیر به د هیڅ چا عبادت نه کوئ. دا انسانان الله د خپلې بندګۍ لپاره پیدا کړي دي چې انسانان د الله بندګي وکړي او بیا بندګي یوازې د الله پورې خاص کړي. نو په عبادت کې درې شیان مطلوب دي. یو دا دی چې الله تعالی په خپله د عبادت امر کوي چې تاسې به د الله عبادت کوئ. بل دا دی چې عبادت به یوازې د الله تعالی کوئ. ډېر خلک دي چې هغه د الله عبادت هم کوي او د الله تعالی سره د نورو شرکاو عبادت هم کوي. نو هر پیغمبر چې الله رالیږلی دی د الله عبادت ته دعوت کړی دی او یوازې د الله عبادت ته، چې تاسې به یوازې د الله عبادت کوئ. او بل دا دی چې عبادت به د الله د پیغمبرانو په طریقه باندې کیږي. عبادت په هغه طریقه باندې کیږي په کومه طریقه باندې چې الله خپل پیغمبر ته امر کړی دی او د الله پیغمبر چې په کومه طریقه باندې امت ته بیان کړی دی. اننی لکم منه نذیر مبین، یقینا زه لکم ستاسو دپاره منه د الله تعالی د طرف نه نذیر ویرونکی یم. تاسې د الله تعالی د عذاب نه ویرومه. که تاسې تکذیب وکئ، تاسې د الله بندګي ونه کوئ یا تاسې د الله سره شریکان مقرر کړئ، نو زه تاسې د الله د عذاب نه ویرومه. وبشیر، او زیری درکوونکی یم که تاسې د الله بندګي وکئ، یوازې د الله بندګي وکئ او د الله تعالی احکام تاسو ومنئ، نو تاسو ته د الله د نعمتونو او د جنت زیری درکومه. وان استغفروا ربکم، او دا چې تاسې بخښنه وغواړئ ربکم د خپل رب نه. دا قرآن کریم الله تعالی دې لپاره رالیږلی دی چې د الله تعالی توحید ته دعوت کوي او دې خبرې ته دعوت کوي. وان استغفروا ربکم، او دا چې تاسې بخښنه وغواړئ ربکم د خپل رب نه. ثم توبوا الیه، او بیا تاسې توبه وباسئ الیه د خپل رب ته. یمتعکم متاعا حسنا، نو فایدې به درکړي تاسو ته. متاعا حسنا، یا مزې به درکړي تاسو ته الله تعالی. متاعا حسنا، ښایسته مزې. الى اجل مسمن، تر نیټې مقررې پورې، یعنې ستاسې د مرګ د وخته پورې. ویؤتي کل ذي فضل فضله، او وربکي الله تعالی کل ذي فضل، هر صاحب د فضل ته، هر د نیک عمل والا ته. فضله، جزا د نیک عمل د هغه او فضل خپل. وان تولوا، او که تاسو مخ واړو او تاسو اعراض وکړه، فانی اخاف علیکم، نو یقینا زه ویریږم په تاسو باندې عذاب یوم کبیر، د عذاب د ورځې لوی. وان استغفروا ربکم، او تاسې د خپل رب نه بخښنه وغواړئ، بیا تاسې خپل رب ته توبه وباسئ. د استغفار او د توبې منځ کې فرق دا دی چې استغفار په ژبه باندې او توبه په زړه باندې. تاسې په ژبه باندې د الله نه بخښنه وغواړئ او په زړه کې تاسې الله ته توبه وباسئ. بیا د توبې شرایط دا دي چې انسان کومه ګناه کړې ده، انسان به په خپله کړې ګناه باندې پښیمانه وي، او کله چې انسان الله ته توبه وباسي
نو د توبې د ایستلو په وخت کې به هغه ګناه پرېږدي او په آینده کې به د دې خبرې عزم کوي چې زه به بیا دا ګناه نه کوم. دا د توبې د قبلېدو شرایط دي. یا د ثم توبو الیه مقصد دا دی او تاسې بخښنه وغواړئ ربکم د خپل رب نه که تاسې مخکې کوم کفر کړی دی، شرک هم کړی دی او ګناهونه هم کړي، تاسې د هغو باره کې د الله نه بخښنه وغواړئ. ثم توبو الیه بیا تاسې ور وګرځئ د الله طرف ته د نیکو اعمالو په کولو باندې، د الله تعالی په طاعت باندې او په نیکو اعمالو باندې بیا تاسې د الله طرف ته ور وګرځئ. نو په استغفروا ربکم کې دې کې تخلیه ده، دې کې ځان پاکول دي د ګناهونو نه، د شرک نه، د کفر نه. او ثم توبو الیه دې ته تحلیه وایي، یعنې ځان ښایسته کول د الله تعالی په بندګۍ باندې، د الله په طاعت باندې او په ښایسته اعمالو باندې. هر پیغمبر چې الله را لېږلی دی نو هر پیغمبر خپل امت ته د استغفار او د توبې امر کړی دی. لکه وروسته په دې صورت کې د استغفار او د توبې ذکر زیات راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې نه چې هغه نه ګناهونه نه کېدل، د الله پیغمبر معصوم و. الله پیغمبر فرمایي چې انی لا استغفر الله واتوب الیه فی اليوم 100 مرة، زه هره ورځ 100 کرته د الله تعالی نه بخښنه غواړم، استغفار وایم. یو حدیث کې راغلی چې د 80 کرتو نه زیات زه د الله تعالی نه بخښنه غواړم. او په دې آیت کې الله تعالی د استغفار او د توبې فائدې ذکر کړي دي. یو فائدې دا یمتعکم متاعا حسنا، فائدې به درکړي تاسو ته الله تعالی متاعا حسنا، ښایسته فائدې. تاسې ته به الله تعالی د دنیا حیات طیبه درکړي، ښایسته ژوند به الله تعالی درکړي، ښایسته مزې به الله درکړي. ستاسې په رزق کې به الله تعالی فراخي راولي، تاسې ته به الله تعالی صحت درکړي، تاسې ته به الله تعالی ښه ژوند درکړي. لکه بل ځای کې الله تعالی د دې نه په حیات طیبه سره تعبیر کړی، فلنحیینه حیاتا طیبه. څوک چې نیک عمل کوي په دې شرط چې ایمان پکې، نو الله فرمایي چې هغو ته به زه ښایسته ژوند ورکوم. او په سورة نوح کې الله تعالی د استغفار فائدې ذکر کړي دي چې نوح علیه السلام خپل قوم ته ویلي وو فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا، چې ما خپل قوم ته وویلې چې تاسې د خپل رب نه بخښنه وغواړئ، انه کان غفارا، یقینا ستاسې رب ډېر زیات بخښونکی دی. یرسل السماء علیکم مدرارا، یو فایده یې دا ده چې پرله پسې به الله تعالی تاسې باندې بارانونه راولېږي د ضرورت مطابق. ویمددکم باموال وبنینا، او ستاسې زامن به الله تعالی زیات کړي، ستاسې مالونه به الله تعالی زیات کړي، ستاسې مالونه او زامن به الله تعالی زیات کړي. ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انهارا، او تاسې ته به الله تعالی باغونه درکړي او تاسې ته به الله تعالی نهرونه درکړي. نو سورة نوح کې الله تعالی دا فائدې ذکر کړي دي. نو مجموع کې د استغفار سره ښایسته ژوند تړلی دی. څوک چې استغفار کوي نو الله تعالی به ورته په دې دنیا کې ښایسته ژوند ورکړي، الله به ورته د دنیا نعمتونه ورکړي. یو حدیث کې راغلی دی د الله رسول فرمایي من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وای څوک چې همیشه دپاره استغفار وایي نو الله تعالی به د هرې پریشانۍ نه هغه ته د وتلو لاره پیدا کړي او د هرې سختۍ نه به الله تعالی د هغه دپاره مخرج پیدا کړي او الله به د هغه طرف نه روزي ورته ورکړي من حیث لا یحتسب، چې د هغه په فکر او ګمان کې به نه وي. نو دا خو د دنیا فایده شوله. الی اجل مسمى، تر نیټې مقررې پورې، یعنې ستاسې د مرګ د وخته پورې به الله تعالی تاسې ته ښایسته ژوند درکړي. ویؤتي کل ذي فضل فضله، او دا د آخرت فایده ده. که تاسو د الله نه بخښنه وغواړئ او تاسې الله ته توبه وباسئ، یو خو دا ده چې الله به په دنیا کې ښایسته ژوند درکړي، د دنیا ښایسته نعمتونه به الله درکړي. او بله فایده یې دا ده
په آخرت کې ويؤتي كل ذي فضل او وربکی الله تعالی هر خاوند د فضل ته یعنی هر خاوند د ښایسته عمل ته هر هغه چا چې د الله طاعت کړی دی او نیک اعمال کړي دي فضله الله تعالی به د هغه د فضل او د هغه د نیک عمل جزاء او بدله ورکي یا دا چې الله تعالی به هغه ته خپل فضل ورکي الله به د هغه د عمل په مقابل کې ورته زیاته جزا ورکي زیاته بدله به ورته الله تعالی ورکي ځکه د الله تعالی سنتو طریقه دا ده چې د هرې نیکۍ په بدل کې الله تعالی لس نیکي بنده ته لیکي تر 200 چنده پورې الى اضعاف کثیرة د هغه نه زیات ورته الله تعالی ورکوي وان تولوا او که تاسو مخ واړو او اعراض مو وکړه فاني اخاف علیکم نو یقینا زه ویریږم په تاسو باندې عذاب یوم کبیر د عذاب د ورځې لویې نه کبیر یا دا د یوم صفت دی د عذاب د لوی ورځې نه چې د قیامت ورځ ده یا کبیرن دا د عذاب صفت دی او عذاب منصوب دی کبیرن دا مجرور دی بیا دې ته جر جوار وایي د یومن د مجاورت د وجې نه دا هم مجرور شوی دی یقینا زه ویریږم په تاسې باندې عذاب یوم کبیر د عذاب د هغه ورځې نه چې هغه لوی عذاب دی نو ورځ مو لوی ورځ ده یا په دنیا کې یا په آخرت کې الی الله مرجعکم خاص د الله تعالی طرف ته ورګرځېدل ستاسو دي وهو على كل شيء قدیر او دا الله تعالی په هر څه باندې قدرت لرونکی دی کله چې تاسې ټول د الله خواته وروګرځئ نو الله تعالی په دې باندې قدرت لري چې الله خپلو نیکانو بندګانو ته نعمتونه ورکړي او چا چې نافرماني کړې ده اعراض یې کړی هغو ته الله عذابونه ورکړي الا انهم یسنون صدورهم لیستخفوا منه په دې آیت کې الله تعالی خپل علم ذکر کوي چې الله په هر څه باندې عالم دی او هیڅ یو شی د الله د علم د دایرې نه بیرون نه دي او په دې کې الله تعالی د مشرکانو او د مکذبینو هغه سخته دښمني ذکر کوي د الله د پیغمبر په مقابل کې د حق پرستانو مقابل کې الا انهم یسنون صدورهم خبر شي تاسو انهم یقینا د مشرکان او د مکذبین یسنون صدورهم تاوی خپل سینې رخاتای خپل سینې لیستخفوا منه دې لپاره چې ځان پټ کړي منه د الله تعالی نه یعنی کله چې داسې کارونه کوي چې په هغه کې د الله د امر مخالفت د الله نه فرمانی کوي یا داسې خبرې کوي چې الله ورباندې خفه کېږي نو په د دې خبرو په وخت کې د داسې کارونو په وخت کې د خپل سینې راتاوي د خپل سینه راخات کړي دې لپاره چې د الله نه ځان پټ کړي دوی دا فکر کوي چې په دې شکل به موږ د الله نه ځان پټ کړو یا الا انهم یسنون صدورهم عبدالله ابن عباس وایي چې دا د اخنس ابن شریق منافق باره کې نازل شوی دی چې د نبی صلی الله علیه وسلم سره به کېناسته او خوږې خبرې به یې کولې او قسمونه به یې کول چې زما تا سره محبت و مینه ده او په زړه کې به د الله د پیغمبر دښمني وه نو الله دې خبرې ته اشاره کوي الا انهم یسنون صدورهم یقینا دا مکذبین تاوی خپل سینې لیستخفوا منه دې لپاره چې ځان پټ کړي د الله تعالی نه یا منه کې ضمیر راجع دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې د هغه نه ځان پټ کړي په دې مخ ته په دې سینې تاوولو باندې یا په سینې خاطولو باندې د الله د پیغمبر نه ځان پټ کړي امام قرطبي لیکلی دي چې معنا یې دا ده یسنون صدورهم خپل سینې تاویي په عداوت د نبی صلی الله علیه وسلم باندې او په عداوت او په دښمنۍ د مؤمنانو باندې د الله د پیغمبر نه او د مؤمنانو نه نفرت راځي نو د هغو نه د خپل سینې د ستاو کی او دې لپاره چې د هغو خبرې وانه وري د الله د پیغمبر دعوت وانه وري کله چې د الله پیغمبر د الله کتاب لولي او هغو ته دعوت ورکوي نو داسې د خپل سینې تنګي کړي لیستخفوا منه دې لپاره چې د هغه نه ځان پټ کړي
نو الله فرمایي چې په هیڅ وجه باندې تاسې د الله نه پټېدلی نه شئ. الا حين يستغشون ثيابهم، خبردار، حين يستغشون ثيابهم، کله چې پټوي دوی خپل ځانونه، ثيابهم په خپلو جامو کې، یعنې کله چې دوی وده کېږي د شپې بستره په ځان باندې د شپې په بسترې کې پټېږي دوی او په جامو کې پټېږي، نو د شپې په هغه سخته تیاره کې هم الله فرمایي چې دوی باندې الله خبر دی. الا حين يستغشون ثيابهم، خبردار کله چې دوی پټېږي په خپلو جامو کې، يعلم ما يسرون، پوهیږي الله تعالی په هغه څه باندې چې دوی پټوي، وما يعلنون، او په هغه څه باندې چې دوی ښکاره کوي. الله تعالی د دوی په پټو او په ښکاره ټولو حالاتو باندې عالم دی. انه علیم بذات الصدور، یقینا الله تعالی عالم دی بذات الصدور، په هغه رازونو باندې چې سینو کې دي. نه یوازې دا چې د انسانانو په دې ښکاره حالتونو باندې الله عالم دی، بلکې الله تعالی د سینو په رازونو باندې هم عالم دی. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. اوس په دې آیت کې الله تعالی او په دې بل آیت کې الله خپل تصرفات ذکر کوي. په دې آیتونو کې اصل مقصد توحید ته دعوت دی. الله تعبدوا الا الله، چې تاسو یوازې د الله بندګي وکړئ، ځکه چې یوازې الله هغه ذات دی چې هغه په هر څه باندې عالم دی. یوازې الله هغه ذات دی چې هغه په دې ټولو کائناتو کې تصرف کوي. نو د عبادت لایق ذات یوازې الله دی. وما من دابة، او نشته دی هیڅ زنده سر، دابه كل ما يدب على الارض، هر هغه شی چې هغه د ځمکې د پاسه ګرځي، که هغه انسانان دي، که هغه حیوانات دي، که هغه حشرات دي، دې ټولو ته شاملېږي. الا على الله رزقها، مگر په الله تعالی باندې ده رزقها، روزي د هغه، د هر ژوندي روزي په الله تعالی باندې ده. الا على الله، مگر په الله تعالی باندې ده، یعنې الله تعالی په خپل ځان باندې لازمه کړې ده. تفضلا، اگر چې په الله باندې هیڅ شی لازم نه دي، الله تعالی تفضلا او احسانا په خپل ځان باندې دا لازمه کړې ده چې الله تعالی هر ژوي ته او هر ساکښ هر ژوندي ته الله تعالی روزي ورکوي او د هغه د روزي اسباب ورته الله برابروي. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم. الله فرمایي څومره ژوي دي او ژوندي شیان دي د ځمکې په مخ باندې لا تحمل رزقها، چې هغه د خپل روزي د پیدا کولو طاقت نه لري. دنیا کې دا چینجي وګورئ، مرغان وګورئ، حیوانات، مختلف شیان. الله يرزقها وإياكم، الله تعالی هغو ته روزي ورکوي او تاسو ته هم درکوي. دلته الله د روزي مسله یو خو دې لپاره ذکر کوي چې معبود هغه څوک کیدای شي چې هغه رازقي، او رازق یوازې الله تعالی دی. لکه الله تعالی بل ځای کې فرمایي قل اتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم رزقا. ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خلکو ته ووایه آیا تاسې د الله نه بغیر د داسې چا عبادت کوئ لا يملك لكم رزقا، چې هغه ستاسو دپاره د رزق مالکان نه دي، ستاسې دپاره د رزق اختیار نه لري. نو هغه څوک معبود نشي کېدلی چې هغه خپل عابد ته روزي نه ورکوي. روزي ورکول یوازې د الله کار دی، نو معبود یوازې الله دی. او بل مقصد دا دی چې تاسې د روزي باره کې پریشانه کېږئ مه، او تاسې د خپل ټول وخت د رزق او د روزي پیدا کولو دپاره مه تېروئ. تاسې اصل خپل مقصد ته کار ووایه. د کوم مقصد دپاره چې تاسې الله پیدا کړي یاستئ چې هغه د الله بندګي ده، تاسې د الله عبادت وکړئ، د الله بندګي وکړئ. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله فرمایي چې ما پیرانو انسانان نه دي پیدا کړي مګر دې لپاره چې زما عبادت وکړي. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون. زه د هغو نه د رزق اراده نه لرم او نه مې دا اراده ده چې هغوی دې ما ته طعام راکړي. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتين. یقینا الله تعالی ډېر زیات روزي ورکوونکی دی او صاحب د قوت مضبوط دی. نو هغه شی چې تاسې د کوم څه دپاره الله پیدا کړي یاستئ تاسې هغه کار وکړئ او ټول عمر
انسان باید د روزي په فکر کې ونه اوسېږي، ځکه روزي انسان ته الله ورکوي. او حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی جبریل علیه السلام ما ته وحی وکړه، زما په دې زړه کې دا خبره واچوله انه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها، چې تر هغه پورې یو نفس نه مړ کېږي تر څو پورې چې خپله روزي پوره نه کړي. دنیا کې چې انسان ته الله کوم روزي لیکلې ده تر څو چې هغه پوره کړې نه وي نو انسان مړ کېږي نه. فلا يحملنكم استبطاء الرزق على ان تطلبوه في معصية الله. نو کله که په تاسې باندې دا رزق وځنډېږي، بعضې وخت کې تاسې باندې مشکلات راشي د رزق د نګاه نه، نو تاسې د الله په معصیتو د الله په نافرمانۍ کې مه لټوئ. فإنما عند الله لا ينال إلا بطاعته. ځکه هغه شی چې هغه د الله سره دی هغه نه حاصلېږي مګر د الله په طاعت باندې. نو دې کې یو مقصد دا دی چې انسانانو تاسې خپل مقصد ته متوجه شئ چې هغه د الله بندګي ده او روزي الله درکوي درته. ويعلم مستقرها ومستودعها، او پوهیږي الله تعالی مستقرها په ځای د آرام د دې هرې دابې باندې، د دې هر ژوي او د هر حیوان د آرام په ځای باندې هم الله خبر دی. ومستودعها، او په ځای د امانت د هغې باندې هم الله خبر دی. مستقرها دنیا کې چې د حیوانات، حشرات، انسانان په کومو ځایونو کې ژوند کوي هغه ځایونه هم الله تعالی ته معلوم دي، او په کوم ځای کې چې مړه کېږي او په کوم ځای کې چې دفن کېږي هغه هم الله ته معلوم دي. کل فی کتاب مبین، نه یوازې دا چې الله ته معلوم دي، کل فی کتاب مبین دا هر یو په کتاب مبین کې یعنی په لوح محفوظ کې د الله سره ثبت دي. مخکې د مخکې نه الله سبحانه وتعالی دا ټول شیان په لوح محفوظ کې لیکلي دي چې الله تعالی په دې ټولو شیانو باندې خبر و، او دا هر شی الله تعالی په لوح محفوظ کې لیکلي دي. وهو الذي خلق السماوات والارض في 6 ايام. په دې آیت کې الله تعالی خپل تصرفات ذکر کوي. مخکې دا خبره ذکر شو چې الله تعالی رازق دی، اوس دا خبره ذکر کېږي چې الله خالق دی، او دا موضوع ذکر کېږي چې الله تعالی دا نظام د څه لپاره پیدا کړی دی. الله فرمایي چې د ابتلا لپاره د هر څه الله پیدا کړي. وهو الذي، او دا الله تعالی هغه ذات دی، خلق السماوات والارض چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه فی 6 ایام په مقدار د 6 ورځو کې. وکان عرشه علی الماء، او عرش ته الله تعالی علی الماء د اوبو د پاسه. دینه معلومیږي چې د هر څه نه مخکې الله تعالی اوبه پیدا کړي دي او بیا الله عرش پیدا کړی دی، او د هغه نه وروسته الله تعالی اسمانونه او ځمکه پیدا کړي دي. وکان عرشه علی الماء، او عرش ته الله تعالی د اوبو د پاسه. لیبلوکم ایکم احسن عملا. اوس الله تعالی د دې ټولو کائناتو د خلقت مقصد ذکر کوي. لیبلوکم دې لپاره چې امتحان وکړي په تاسو باندې، ایکم احسن عملا، چې کوم یو په تاسو کې احسن عملا ښایسته دی د عمل په اعتبار باندې، په تاسو کې د چا عمل ښایسته دی الله په تاسو باندې دا ابتلا کوي. او دا خبره الله تعالی دلته هم ذکر کړې ده په سوره کهف کې الله دا خبره ذکر کړې، په سوره ملک کې هم ذکر کړې. انا جعلنا ما على الارض زینة لها لنبلوهم ایهم احسن عملا. سوره کهف کې الله دا خبره ذکر کړې چې ما د ځمکې د پاسه چې څومره شیان پیدا کړي دي دا د ځمکې دپاره زینت دی، دې لپاره چې زه په دې انسانانو باندې امتحان کوم. ایهم احسن عملا، چې کوم یو په دوی کې ښایسته عمل والا دی. او په سورة ملک کې فرمایي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله تعالی د مرګ او ژوند پیدا کړي دي دې لپاره چې الله په تاسې باندې امتحان کوي چې په تاسې کې کوم یو ښایسته عمل والا دی. تاسې الله د نیکو اعمالو دپاره پیدا کړي یاستئ چې تاسې په دنیا کې نیک کارونه وکړئ، ښایسته اعمال وکړئ. او ښایسته اعمال هغه دي چې الله یې خپلو بندګانو ته امر کړی دی انسان د الله عبادت وکړي، منځونه وکړي، روژې ونیسي، صدقې ورکړي.
د خلکو سره ښه تعامل وکړي، د الله د مخلوقاتو سره احسانات وکړي، دا ټول په احسن عمله کې داخليږي. او الله فرمایي چې الله په تاسې باندې امتحان کوي چې تاسې کې کم یو ښایسته عمل کوي. الله داسې نه فرمایي چې لیبلوکم ایکم اکثر عملا، چې الله په تاسې باندې امتحان کوي چې تاسې کې څوک زیات عمل کوي. یعنی الله تعالی ته مطلوب د انسان د عمل کیفیت دی او نه کمیت. الله ته د عمل کیفیت مطلوب دی او د عمل کمیت مطلوب نه دی. یو کس 2 رکعته مونځ وکړي لیکن په ښایسته شکل دی وکړي، که یو څوک 100 رکعته مونځ کوي او په صحیح طریقه یې نه کوي، لکه ډېر کسان خصوصا په روژه کې، هغه روژه چې هغه د الله د بندګۍ میاشت ده، نو 100 رکعته تراویح په داسې انداز کې کوي چې اصلا هغه مونځ نه دی. یو حدیث کې راغلی دی، حذیفه رضی الله عنه یو کس ولیده مونځ یې کاوه، په مانځه کې رکوع و سجده یې تیز کول، په رکوع په سجده کې اطمینان نه وه. نو کله چې مونځ ختم که نو هغه ته یې وویل چې لو مت على غیر فطرة محمد صلی الله علیه وسلم، وایي که ته مړ شې په همدغه مانځه باندې چې تا وکړه نو ته مړ شولې على غیر فطرة محمد، په غیر د فطرت د محمد صلی الله علیه وسلم باندې. یو روایت کې راغلی على غیر سنت محمد صلی الله علیه وسلم، ته د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې مړ نه شولې. نو داسې عمل د الله په نسبت باندې هیڅ د قبول وړ نه دی، ځکه الله ښایسته عمل غواړي. لږ عمل وکړه، ښایسته یې وکړه. او د احسن عملات تفسیر فضیل بن عیاض رحمه الله کړی دی، لیبلوکم ایکم احسن عملا، یعنی اخلص و اصوب عملا، چې الله په تاسې باندې امتحان کوي چې په تاسې کې کم یو اخلص او اصوب دی د عمل په لحاظ باندې. د چا عمل مخلصانه دی او د چا عمل صحیح عمل دی او سم عمل دی. بیا چا ځینې پوښتنه وکړه چې د اخلص څه معنی او اصوب څه معنی؟ اخلاص دا معنی چې عمل خالص د الله دپاره وي، په عمل کې اخلاص موجود وي. او اصوب دا معنی چې عمل د نبي صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې، ځکه د عمل د قبلېدو دپاره 2 شرطه دي. د هر عمل د قبلېدو دپاره 2 شرطه دي. یو دا چې عمل خالص د الله دپاره وي، په عمل کې اخلاص موجود وي. که عمل 100% کې خالص د الله دپاره نه و، داسې عمل الله تعالی نه قبلوي. لکه د الله رسول فرمایي من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك. که څوک منځونه کوي او مانځه کې خلکو ته ځان ښیي نو د خلک د الله سره شریکان وګرځول. که څوک روژه نیسي، په روژه کې خلکو ته ځان ښودنه کوي نو خلک د الله سره شریک وګرځول. که څوک صدقه ورکوي او په صدقه کې خلکو ته ځان ښودنه وکړه نو خلک د الله سره شریکان وګرځول. نو داسې عمل الله نه قبلوي. او د الله رسول فرمایي لا يقبل الله من العمل الا ما كان خالصا وابتغي به وجه الله. الله تعالی نه قبلوي د عملنا مګر هغه عمل چې خالص عملي او په هغه کې مقصد یوازې د الله رضا وي. او بل دا چې عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې، که عمل د الله د پیغمبر په طریقه نه و، که مونځ د الله د پیغمبر په طریقه باندې نه وي، که روژه د الله د پیغمبر په طریقه باندې نه وه، که ذکر د الله د پیغمبر په طریقه باندې نه و، که صدقه د الله د پیغمبر په طریقه باندې نه وه، نو دا یو هم الله تعالی نه قبلوي. ځکه د الله رسول فرمایي من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. که چا داسې عمل وکړه چې موږ په هغه باندې امر نه یې کړی نو هغه عمل مردود دی، الله یې نه قبلوي. نو احسن عمله دې کې دا 2 شرط دي. یو دا چې عمل خالص د الله دپاره وي، او بل دا چې عمل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې. ولئن قلت انکم مبعوثون من بعد الموت، اوس الله تعالی دلته دا خبر ذکر کوي چې دا خلق د قیامت نه انکار کوي. په دې خبره باندې الله توبیخ ذکر کوي. ولئن قلت، او که چېرته وویلې ته
دې خلکو ته انکم مبعوثون چې یقینا تاسې مبعوثون دوباره ژوندي کېږئ من بعد الموت وروسته د مرګ نه لیقولن الذین کفروا نو خامخا وایي هغه کسانان چې کافران دي ان هذا نه ده دا خبره الا سحر مبین مگر دروغ ښکاره مگر دا ښکاره دروغ دي دلته سحر په معنا د باطل او په معنا د دروغو یعنی دا ښکاره دروغ دي د قیامت د ورځې انکار کوي د بعث بعد الموت انکار کوي یا ان هذا الا سحر مبین نه ده دا خبره د قیامت الا سحر مبین مگر ښکاره سحر دی یعنی ته غواړې چې په دې خبرو باندې خلک د خپل تأثیر لاندې راولي لکه ساحر چې د خپل سحر د تأثیر لاندې خلک راولي یا بعضې قراتونو کې یا ان هذا نه دی دا قرآن چې دا خبرې کوي چې دا د قیامت د ورځې ذکر کوي الا سحر مبین مگر دا ښکاره سحر دی او بعضې قراتونو کې الا ساحر مبین دی بیا اشاره نبی صلی الله علیه وسلم ته نه دی دا محمد الا ساحر مبین مگر ښکاره جادوګر دی علیاذ بالله ولئن اخرنا عنهم العذاب الى امه معدوده اوس الله تعالی په دې آیت کې تخفیف دنیوي ذکر کوي ولئن اخرنا عنهم او که چېرته وروسته کړو مونږه د دې مکذبینو نه العذاب عذاب الى امه معدوده تر څه مودې پورې معدوده شمارل شوي تر څه مودې شمارل شوي پورې یعنې تر څه وخته پورې که یو څو ورځې دوی نه عذاب وروسته کړو لیقولن نو خامخا وایي دوی ما یحبسه څه شي ایثار کړی دی دا عذاب څه شي بند کړی دی د الله تعالی د عذاب استعجال کوي لکه ځای په ځای باندې قرآن کریم کې دا خبره ذکر شوې ده چې د خلکو به ویلی شي متى هذا الوعد ان کنتم صادقین دا د عذاب وعده به کله وي که تاسو رښتیا وایه نو الله فرمایي الا یوم یأتیهم خبر شي تاسو یوم یأتیهم په هغه ورځ باندې چې راشي دوی ته عذاب لیس مصروفا عنهم نه به دا عذاب مصروفا اړول شوی عنهم د دوی نه دوی به د الله د عذابه نشي بچ کېدلی وحاق بهم او راګیر به کې دوی ما کانوا به یستهزئون هغه عذاب چې و دوی چې په هغه باندې استهزا کوله هغه عذاب به دوی راګیر کي او د هرې خوا نه به په دوی باندې احاطه وکړي په کوم عذاب باندې چې دوی استهزا کوله ولئن اذقنا الانسان منا رحمة دلته الله تعالی د کافر انسان طبیعت ذکر کوي او د ناشکره انسان چې کله الله ځینې نعمتونه واخلي الله چې ورباندې نعمت کړی نعمت ځینې الله تعالی واخلي نو بیا ناامیدي کوي او ناشکري کوي او کله چې بیا الله تعالی نعمتونه ورکړي د مصیبتونو نه وروسته مصیبتونه الله ځینې لرې کړي نو بیا تکبر کوي او غرور کوي او بیا غافله کېږي د دې په ځای باندې چې د الله شکر ادا کړي بیا د دې هر څه نسبت خپل ځان ته کوي ولئن اذقنا الانسان او که چېرته وڅکو مونږه انسان ته یعنې ورسوو مونږه انسان ته دا کافر و مکذب انسان منا د خپل طرف نه منا زمونږ د طرف نه رحمتا څه رحمت یعنې الله فرمایي صحت ورته ورکو رزق ورته ورکو امن ورته ورکو فراخي ور باندې راولو ثم نزعناها منه بیا راکاږو مونږه دغه رحمت منه د دنه یعنې دا رحمت دا صحت دا رزق دا فراخي دا ځینې واخلمه او نزعنا ځکه ویلې چې انسان نه غواړي چې نعمت دغه نه واخیستل شي نزع دې ته ویل کېږي چې یو څوک په زور ځینې اخلي یو شی انسان دا نه غواړي چې د هغه نه د رحمت واخیستل شي د هغه نه د نعمتونه واخیستل شي لیکن الله تعالی په زور ځینې اخلي نو کله چې نعمت ورته ورسو بیا دا نعمت ځینې په زور واخلو انه لیئوس کفور یقینا دا انسان
لیئوس خامخه ډیر زیات نا امیدي کوونکی، کفور او ډیر زیات ناشکره وي. دا خبره ځینې بالکل هېره شي چې مخکې الله ماته نعمتونه راکړي وو او ما د نعمتونو نه ډېرې فایدې واخیستلې، په دې مزې وکړې، نو په ځای د دې باندې چې ووایي چې الحمدلله خو مخکې الله نعمت راکړی و، اوس یې که واخیستم بس د الله معنت و الله رانه واخیسته. نو الله چې کله نعمت ځینې واخلي په الله باندې اعتراضونه شروع کړي، یو خو ډېر ناامید دی او بل ناشکري شروع کړي. ولئن اذقناه نعماء او که وڅکو موږ د انسان ته، ولئن اذقناه یعنې که ورسوو ورته نعماء نعمت، صحت ورته ورکو، امن ورکو، فراخ روزي ورته ورکو، بعد ضراء مسته وروسته د هغو مصیبتونو نه مسته چې رسېدلي ده ته، که چېرته دا مصیبتونه لرې کړو ځینې دا فقر و مرضونه او خوف او نور مصیبتونه دا لرې کړو ځینې د دې په ځای باندې نعمتونه ورباندې راولو. لیقولن نو خامخه وایي دا انسان ذهب السیئات لاړل مصیبتونه عني زمانه، بس نور مانه مصیبتونه لاړه، دې نه وروسته به ماته مصیبتونه نه رسیږي. بیا د الله د عذابونو نه بلکل نه یېرېږي، بیا په غفلت کې ژوند کوي. او یا د ذهب السیئات عني مقصد دا دی چې لاړل دا مصیبتونه عني زما د وجې نه، زما د خپل عقلمندۍ د وجې نه، زما د خپل تدبیر د وجې نه دا مصیبتونه مانه لاړه. د دې هر څه نسبت بیا ځان ته کوي. انه لفرح فخور، یقینا دا انسان، دا مکذب انسان، دا کافر انسان، لفرح خامخه خوشحالي کوونکی، خو داسې خوشحالي چې هغه د تکبر خوشحالي ده، دې ته فرح البطر وایي. هسې خوشحالي خو د الله په نعمتونو باندې جایزه ده، دلته مراد د خوشحالۍ نه د تکبر په شکل باندې خوشحالي کوي. انه لفرح، یقینا دا انسان خامخه متکبره یي، بیا فخور او د خپل ځان ستاینه کوونکی، بیا د خپل ځان ستاینه کوي، د خپل ځان صفتونه کوي، مزه د دې شانو اهلمه، او دا هر څه دا زما خپل کمال دی، د هر څه نسبت بیا ځان ته کوي. الا الذين صبروا وعملوا الصالحات، دا خو د کافر انسان حالت الله ذکر که، او د ناشکر او بدبخته انسان حالت الله ذکر که. اوس الله د نیکانو خلکو ذکر کوي. الا الذين صبروا، مگر هغه کسانان صبروا چې صبر یې کړی دی، وعملوا الصالحات او نیک اعمال یې کړي دي. هغه کسانان چې صبر یې کړی دی، د ګناهونو نه صبر کړی دی، د الله تعالی په طاعت باندې صبر کړی دی، د مصیبتونو په وخت کې صبر کړی دی. وعملوا الصالحات او نیک اعمال یې کړي دي، نو هغوی په هر حالت کې د الله تعالی شکر باسي. که الله ورباندې مصیبت راولي، که الله ورباندې راحت راولي، په هر حالت کې د الله تعالی شکر ادا کوي، الحمدلله وایي. او که چېرته مصیبتونه په راشي، د مصیبتونو په وخت کې صبر کوي او شکایتونه نه کوي. که الله نعمتونه په راولي، د نعمتونو په وخت کې د الله شکر ادا کوي. اولئک لهم مغفرة، دا قسم خلق لهم مغفرة، د دوی دپاره مغفرت دی د دوی د ګناهونو، و اجر کبیر، او دوی دپاره لوی اجر دی. لکه حدیث کې راغلی دی چې عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خیر، تعجب دی د مؤمن په حالت باندې، د مؤمن هر حالت د هغه دپاره په خیر باندې. که مؤمن ته مصیبتونه ورسیږي، د مصیبتونو مقابل کې صبر کوي، نو دا صبر هم د هغه دپاره خیر دی. او که مؤمن ته الله نعمتونه ورکړي، د نعمتونو مقابل کې د الله تعالی شکر ادا کوي، دا هم د هغه دپاره خیر دی. او دا د مؤمن نه بغیر د بل هیڅ حالت نشي کېدلی، چې د مؤمن هر حالت د هغه دپاره د خیر حالت دی. فلعلک تارک بعض ما یوحى الیک، اوس په دې آیت کې الله تعالی خپل نبی ته دعوت باندې تیزی ورکوي. ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم، د خلکو د خبرو د وجه نه، د خلکو د تبلیغاتو د وجه نه، د خلکو د فرمایشونو د وجه نه خپل کار مه پرېږده،
بلکې خپل دعوت ته ادامه ورکه. د چا د خبرو نه او د چا د تبلیغاتو نه مه متاثره کېږه. فلعلک تارک بعض ما یوحى الیک، نو آیا ته ای نبی صلی الله علیه وسلم تارک پرېښودونکی بعض ما یوحى الیک د بعضې هغو خبرو یوحى الیک چې وحي کېدای شي تا ته، وضائق به صدرک او تنګېدونکي د به په رسولو د دې بعضو خبرو باندې صدرک سینه سته، ان یقولو چې دا خلک وایي، دا خلک تا باندې اعتراضونه کوي، لولا انزل علیه ولې نشي نازلېدلی په دې محمد صلی الله علیه وسلم باندې کنز خزانه، او جاء معه ملک، یا ولې نه راځي معه د هغه سره د هغه په ملګرتیا کې ملک چې د هغه تصدیق وکړي چې دا د الله پیغمبر دی. ان الله خپل نبي ته فرمایي آیا د خلکو د تبلیغاتو نه د خلک چې بعضې خبرې ستا باره کې کوي، بعضې فرمایشونه دي، که ته د الله پیغمبر وای نو تا ته به الله تعالی خزانې درکړې وای، ته به ډېر مالداره وې، دا غر موږ ته د دې نه طلا جوړه کړه. یا که ته د الله پیغمبر وای نو تا سره به الله ملائک را لېږلي وای چې دې ملائکو به ستا تصدیق کولی، خلکو ته به د دې خبرې بیان کولی چې دا د الله پیغمبر دی. داسې نورې خبرې به کوي ستا باره کې. نو آیا د دې خبرو د وجې نه تارکن ته پرېښودونکی بعض ما یوحى الیک د بعضو هغو خبرو یوحى الیک چې تا ته وحي کېدلی شي، چې هغه خصوصا د الله د توحید خبره وه. د الله د توحید خبره په دې مشرکانو باندې بد لګېدله، لکه قرآن کریم کې الله تعالی ځای په ځای باندې دا خبره ذکر کړې ده. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. کله چې الله تعالی په یووالي باندې یادېږي، کله چې د الله توحید بیانېږي، اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، نو د کومو کسانو چې په آخرت باندې ایمان نشته دی زړونه یې تنګ شي. وإذا ذكر الذين من دونه، او کله چې یادېږي هغه معبودان چې د الله نه بغیر د خلکو نیولي دي، که د هغو کمالات بیانېږي چې پلانی خو دومره رسېدلی و چې د هغه د لاندې به دیوال ته او داسې قصې د دروغ بیانېږي، بیا هغو ته خوشحالېږي، دا د توحید خبرې په دې خلکو بدې لګېدلې. یا لکه مثلا بعضې کسان باندې د جهاد خبرې بدې لګېږي، بعضې کسانو باندې د الله د پیغمبر د تابعداري خبرې بدې لګېږي. الله خپل نبي ته فرمایي چې آیا ته به د دې خلکو د وجې نه دا بعضې خبرې پرېږدي چې تا ته یې وحي کېږي. وضائق به صدرک، او تنګېدونکي به د دې خبرو په رسولو باندې صدرک سینه سته، یعنې دا کار به بالکل نه کوې، دې ته استفهام انکاري وایي. ته به د چا د تبلیغاتو نه د چا د خبرو نه متاثره کېږي نه. بعض ما یوحى الیک، بعضې خبرې به هم نه پټوې، بلکې ته به د الله تعالی ټوله خبره رسوې. لکه مخکې د آیت ذکر شوی و، یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، ای پیغمبر ته ورسوه د خلکو ته ټول هغه څه ورسوه چې د الله د خوا نه تا ته نازلېږي. وان لم تفعل، او که تا دا کار ونه که تا ټول دین ونه رساوه، فما بلغت رسالته، بیا تا د الله تعالی پیغام ونه رساوه. نو الله فرمایي چې د خلکو د خبرو نه ته نه متاثره کېږي. ان یقولو چې دا خلک وایي لولا انزل علیه کنز، ولې نشي نازلېدلی په ده باندې خزانه، که ته د الله پیغمبر وې تا ته به الله تعالی ډېرې پیسې درکړې وي، ته به ډېر مالداره وي، خزانې به درکړې وو، سره زر سپین زر به درکړي وو. او جاء معه ملک، یا ولې نه راځي د ده سره یو ځای د ده په ملګرتیا کې ملک چې د ده تصدیق وکړي. انما انت نذیر، الله خپل نبي ته فرمایي انما انت، یقینا ته نذیر یوازې ویرونکی، ته یوازې د الله پیغمبر یې. دا کومې مطالبې چې دوی ستا نه کوي دا خو د الوهیت صفات دي، د خزانو اختیار خو یوازې د الله تعالی سره دی، د ملایکو د رالیږلو د نه رالیږلو اختیار خو د الله سره دی. والله علی کل شیء وکیل،
او الله تعالی په هر څه باندې ذمہوار دی. د هر څه ذمہوار یوازې الله تعالی دی او د خلکو د اعمالو د محاسبې ذمہواریم د الله تعالی ده. ته خلکو ته صرف خبر رسوه، ستا وظیفه فقط خلکو ته خبر رسول دي، نور د خلکو منل او نه منل او د خلکو حساب دا په الله تعالی باندې دی. ام یقولون افتراه، مخکې دا خبره ذکر شوه چې د خلکو د الله پیغمبر نه منه. اوس الله دا خبره ذکر کوي چې د الله کتاب نه مني. د الله د کتاب باره کې دا خبره کوي چې دا رضانه جوړ شوی کتاب دی. نو الله تعالی په دې آیت کې تحدي ذکر کوي، دوی ته د مقابلې اعلان کوي. ام یقولون افتراه، آیا وایي دا خلک افتراه چې محمد صلی الله علیه وسلم دا قرآن د ځانه جوړ کړی دی. قل فأتوا بعشر سور مثله، ورته وفرمایي نبي صلی الله علیه وسلم نو راوړئ تاسو بعشر سور لس سورتونه مثله په شان ته د قرآن کریم چې په فصاحت و بلاغت او په کمال کې د قرآن په شاني، مفتریات داسې لس سورتونه چې هغه د ځانه جوړ شوي. وادعوا من استطعتم، که تاسو یوازې دا کار نشي کولی، وادعوا او راوبلئ تاسو د خپل ځان د مدد دپاره من استطعتم هغه څوک چې کولی شي تاسو من دون الله ما سوا د الله تعالی نه. ستاسې لاس خلاص څومره کسان چې تاسې کولی شئ تاسې د خپل مدد دپاره راوغواړئ چې تاسو سره په دې کار کې امداد وکړي. ان کنتم صادقین، که چېرته یاستئ تاسو رښتوني په دې خبره کې چې دا قرآن د الله کلام نه دی او الیاذ بالله محمد صلی الله علیه وسلم دا د خپل ځانه جوړ کړی دی. په اول ځل باندې الله تعالی د ټول قرآن باره کې تحدي ذکر کړې وه چې که ستاسې په دې قرآن کریم کې شک چې دا د الله کتاب دی که نه دی، نو تاسې داسې یو کتاب جوړ کړئ. بیا الله د لس سورتونو د مقابلې اعلان وکړ دې صورت کې، او مخکې ذکر شوي په سوره بقره کې او په سورة یونس کې چې په آخر کې الله تعالی د یو صورت باره کې ورته ویلي وو فأتوا بسورة مثله، تاسې د قرآن کریم په شان یو صورت راوړئ. لیکن دې خلکو د قرآن کریم مقابله ونه کړای شوه او تر قیامته پورې نشي کولی. فإن لم يستجیبوا لکم، نو که چېرته قبولوالی ونه کړه دوی لکم ستاسو دپاره، که ستاسې دا تحدي دوی ونه منله، یعنې دا منه چې د قرآن کریم په شان لس سورتونه یې جوړ نه کړای شو. فاعلموا، نو تاسو په دې باندې پوه شئ انما انزل بعلم الله، چې یقینا نازل شوی دی دا قرآن کریم بعلم الله په علم د الله تعالی سره، او دا قرآن کریم مشتمل دی د الله تعالی په علومو باندې. په دې قرآن کریم کې د الله علوم ذکر شوي دي، نو ځکه مخلوقات د دې مقابله نشي کولی ځکه دا د الله په علم باندې مشتمل دی. وان لا اله الا هو، او په دې قرآن کریم کې مهمه موضوع چې الله ذکر کړې ده او د الله په ټولو کتابونو کې هغه بنیادی موضوع او اساسی موضوع هغه د الله توحید ته دعوت دی، او دا قرآن کریم نازل شوی دی د پاره د دې موضوع وان لا اله الا هو، او دا چې نشته دی هیڅوک مستحق د عبادت ما سوا د الله تعالی نه، د الله نه بغیر هیڅوک او هیڅ یو شی هغه د عبادت مستحق نشته دی، نه انسانان، نه ملائک، نه پیغمبران، نه اولیاء، نه جنات، نه بوتان، نه لمر، نه سپوږمۍ، هیڅ یو شی د الله نه بغیر د عبادت مستحق نشته دی. فهل انتم مسلمون، نو آیا یاستئ تاسو مسلمون تابعداران الله ته انقیاد کوونکي، د الله د توحید منونکي او الله ته اخلاص کوونکي. هل انتم مسلمون دې کې دعوت دی، یعنې تاسې راشي د الله توحید ومنئ، یوازې الله ته اخلاص وکړئ. من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها، په دې کې الله تعالی د هغو انسانانو مذمت ذکر کوي د کومو انسانانو مقصد چې یوازې دنیا ده. کوم کسان چې د الله کتاب نه مني، د الله د کتاب نه د انکار لوی سبب دنیا پرستی ده،
نو ځکه الله تعالی په دې آیت کې د دنیا پرستو انسانانو مذمت ذکر کوي. من کان یرید الحیات الدنیا، هغه څوک چې اراده لري الحیات الدنیا د ژوند د دنیا، هر کار چې کوي د دنیا دپاره کوي، په هر کار کې د دنیا مقصدي دې لپاره چې خلک ستاینه وکړي، خلک صفتونه وکړي. وزینتها، او اراده لري د زینت د دنیا، د ډول او د زینت د دنیا اراده لري. نوفي الیهم اعمالهم فیها، پوره پوره به ورکو منګه دوی ته اعمالهم بدلی د اعمالو د دوی فیها په دنیا کې، وهم فیها لا یبخسون، او دوی به فیها په دنیا کې لا یبخسون د هغو د جزا نه به څه شی نشي کمېدلی. دنیا کې به ورته الله تعالی شهرت ورکړي، دنیا کې به ورته الله تعالی نوم ورکړي، لیکن په آخرت کې اولئک الذین، دا هغه کسانان دي لیس لهم فی الآخرة، چې نه به دوی دپاره په آخرت کې الا النار، مگر اور د جهنم، وحبط ما صنعوا فيها، او برباد شول ما صنعوا فيها، هغه کارونه صنعوا فيها چې دوی کړي وو په دنیا کې، هغه اعمال برباد شو. وباطل ما كانوا يعملون، او باطل دي دوی هغه عملونه چې دوی کول. یعنی کوم انسانان چې نیک اعمال کوي او په نیکو اعمالو کې مقصد دنیا ده، دې لپاره چې خلک صفت وکړي، خلک تعریف وکړي، نو دنیا کې به ورته الله تعالی څه ورکړي، الله تعالی به هغو نه څه ورکړي چې الله یې غواړي. لکه سورت بني اسرائیل کې الله فرمایي من کان یرید العاجلة عجلنا له فیها ما نشاء، څوک چې په عمل باندې دنیا غواړي نو دنیا کې به زه ورته ورکمه ما نشاء، هغه څه چې زه غواړم. دلته الله فرمایي چې دنیا کې به د هغو بدلې ورته ورکمه. امام قتاده رحمت الله علیه فرمایي که د چا مقصد او د چا نیت دنیا یي، نو الله تعالی به په دنیا کې د هغه د حسناتو بدله ورته ورکړي، بیا په آخرت کې به د هغه هیڅ کم اجر نه وي. او یو حدیث کې راغلی دی، امام مسلم دا حدیث ذکر کړی دی، انس بن مالک وایي چې د الله پیغمبر فرمایلی دی ان الکافر اذا عمل حسنة اطعم بها طعمة من الدنيا، کافر چې کله په دنیا کې یو نیک عمل کوي نو الله تعالی په دنیا کې دته خوراکونه ورکوي، د دنیا نعمتونه ورته الله ورکوي، خو په آخرت کې د هغه دپاره هیڅ ثواب نه وي. او مؤمن چې کله نیک عمل کوي نو د هغه حسنات الله تعالی د آخرت دپاره ذخیره کوي، او دنیا کې الله تعالی د هغه په طاعت باندې دته الله بدلی ورکوي، الله روزي ورکوي، الله نور نعمتونه ورته ورکوي. او دا آیت بیا د هغه چا باره کې هم دی، دا خو د کافرانو باره کې چې کافر کم عمل کوي په دنیا کې، نو دنیا کې ورته الله څه نعمتونه ورکوي، لیکن په آخرت کې د هغه د اعمالو هیڅ اجر نه وي، ځکه د هغه اعمال برباد دي. دارنګه د آیت د مسلمان باره کې هم دی چې مسلمان یو عمل کوي او په عمل کې ریا کوي، نو د هغه به هم په آخرت کې هیڅ د عمل ثواب نه وي، هغه اعمال الله تعالی بربادوي. لکه یو حدیث کې راغلی دی، شفی ابن ماتع وایي چې ما ابو هریره رضی الله عنه ته وویل چې ما ته یو حدیث بیان کړه. ابو هریره رضی الله عنه ما ته وویل چې زه به تا ته داسې حدیث بیان کړم چې ما ته د الله تعالی پیغمبر خپله بیان کړی دی او موږ سره بل څوک نه و. وایي بیا ابو هریره صاحب باندې بېهوشي راغله، بیا چې کله په هوش کې راغی بیا یې دا خبره وکړه، بیا ور باندې بېهوشي راغله، څوک راته بېهوشه شو. آخر کې چې کله په هوش کې راغی نو بیا دا حدیث بیان کړ چې د الله تعالی پیغمبر فرمایلی دي، وایي کله چې د قیامت ورځ الله تعالی د خپلو بندګانو منځ کې د فیصلې دپاره نزول وکړي، نو اول به الله تعالی د 3 کسانو نه پوښتنه وکړي. یو هغه کس چې الله تعالی ورته قرآن ورکړی دی، د قرآن علم ورته الله ورکړی دی، او بل هغه څوک چې د الله په لاره کې وژل شوی دی، او بل هغه څوک چې هغه الله ډېر مال ورکړی دی، نو قاري ته به وایي چې ما تا ته د قرآن علم درکړی و، تا څه کړي دي؟
هغه به ورته وایي چې ما د شپې او د ورځې قرآن لوسته، د دې درس تدریس مې کاوه او خلکو ته مې رساوه. نو الله به ورته وایي چې ته دروغ وایې، دا هر څه تا د نوم دپاره کول، چې تا ته خلک ووایي چې ته ښه قاري او تا د قرآن ډېر خدمت وکړه او دنیا کې تا ته دا ویل شوي دي، نن ستا ما سره کوم اجر نشته دی. او دارنګه یو څوک چې جهاد یې کړی دی هغه ته به الله ووایي چې تا څه کړي دي، وایي ستا په لاره کې ما قتال وکړه، جهاد مې وکړه تر دې پورې چې ووژل شوم ستا په لاره کې. نو الله به ورته وایي چې ته دروغ وایې، دا هر څه تا د نوم دپاره کول چې خلک تا ته قهرمان ووایي، تا ته خلک وایي چې فلان جریء، فلانی ډېر دلاور او ډېر جرأتمند و او قهرمان و، او دا تا ته په دنیا کې ویل شوي دي. مالداره ته به الله تعالی ووایي چې تا څه کړي دي د دې نعمتونو مقابل کې. هغه به ورته وایي چې الله تعالی ما خو ستا دپاره صدقې ورکولې، د خلکو سره مې کومکونه کول. نو الله به ورته وایي دروغ وایې، دا هر څه تا دې لپاره کول چې تا ته خلک سخي ووایي، خلک ستا صفت وکړي. نو دا درې کسانو باره کې ابو هریره صاحب وایي چې د الله پیغمبر وویلې چې دا به هغه کسانانی اول خلق الله تسعر بهم النار یوم القیامة، دا به اول د الله د مخلوقاتو نه چې د جهنم اور به په دې باندې ګرمیږي، الیاذ بالله. نو کوم مسلمان چې په خپلو اعمالو کې ریا کوي نو د هغه هم دغه حکم دی. نو په دې آیتونو کې مقصد الله تعالی د هغو انسانانو مذمت ذکر کوي کوم انسانان چې دنیا پرسته دي. فمن كان على بينة من ربه، اوس د دې په مقابل کې الله تعالی د نیکانو خلکو حالت ذکر کوي او الله د تقابل په شکل باندې دا ذکر کوي. افمن كان على بينة من ربه، نو آیا هغه څوک کان علی بینة چې هغه وي علی بینة په ښکاره دلیل باندې من ربه د خپل رب د طرف نه، ویتلوه او د هغه پسې راشي دته شاهد منه یو شاهد د الله د طرف نه، ومن قبله کتاب موسی او د هغه نه مخکې کتاب د موسی علیه السلام اماما ورحمتا، په داسې حال کې چې هغه امام دی په خپله زمانه کې امام و چې د هغه پسې اقتدا کېدله، ورحمتا او د الله تعالی رحمت و. اولئک یؤمنون به، دا قسم خلق چې په ښکاره دلیل باندې دي، یؤمنون به هغوی په قرآن کریم باندې ایمان راوړي. ومن یکفر به من الاحزاب، او هغه څوک چې کفر کوي په دې کتاب باندې په قرآن کریم باندې، من الاحزاب د مختلفو ډلو د کافرانو نه، فالنار موعده، نو د جهنم اور د هغه ځای د وعدې دی. فلا تکو فی مریة منه، نو مه کېږه په شک کې منه په باره د دې کتاب کې، انه الحق من ربک، یقینا دا حق دی ستا د رب د طرف نه، ولکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن ډېر زیات د خلکو نه ایمان نه راوړي. دلته الله تعالی تقابل ذکر که، د مؤمن او د کافر تقابل الله ذکر کوي. افمن کان علی بینة من ربه، نو آیا هغه څوک کان علی بینة چې هغه په ښکاره دلیل باندې دی من ربه د خپل رب د طرف نه، چې هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او مؤمنان دي، دوی د الله د خوا نه په ښکاره دلیل باندې دي. ښکاره دلیل د الله تعالی د قرآن کریم دی، د قرآن کریم ښکاره دلیل دی، د الله د خوا نه په دې خپلو بندګانو باندې حجت دی او روښانه واضح دلیل دی. ویتلوه شاهد منه، ویتلوه او د هغه پسې راشي دته شاهد منه، یوازې قرآن خو نه دی بلکې د قرآن کریم سره الله فرمایي ویتلوه او راشي دته د دې قرآن پسې شاهد یو ګواه او شاهد منه د الله تعالی د طرف نه. د قرآن کریم په څنګ کې یو بل شاهد مرتراشي چې هغه هم د قرآن کریم صدق بیانوي، او مراد د شاهد نه د انسانانو دا صحیح فطرت دی او د انسانانو عقل دی.
چې عقل او صحیح فطرت دا د قرآن کریم تایید کوي. قرآن چې د کوم څه ته دعوت کوي د انسان صحیح فطرت او د انسان عقل هغه شی غواړي. لکه قرآن کریم کې الله فرمایي فطرة الله التي فطر الناس عليها، تاسې کلک شئ د الله تعالی په فطرت باندې، التي فطر الناس عليها، هغه فطرت چې انسانان الله تعالی په هغه پیدا کړي دي. او حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل مولود یولد علی الفطرة، هر ماشوم هغه په فطرت باندې پیدا کیږي، د توحید په عقیده باندې پیدا کیږي. فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه، بیا مور پلار یا یهودي کوي یا نصرانی کوي یا مجوسی کوي. او بل حدیث کې راغلی د الله رسول فرمایي چې الله فرمایلی دي خلقت عبادي حنفاء فأتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم. الله فرمایي چې ما د خپل بندگان حنفا پیدا کړي دي، د توحید په عقیده باندې پیدا کړي. بیا شیطانان د خلکو ته راغله او شیطانانو دا انسانان د خپل دین نه واړول، منحرف یې کړه. نو انساني فطرت او د انسان دا عقل چې الله انسان ته عقل ورکړی دا هم حق څه غواړي، کوم شی چې قرآن غواړي. افمن کان علی بینة، آیا هغه څوک چې هغه په ښکاره دلیل باندې چې قرآن دی من ربه، د هغه د رب د طرف نه، چې قرآن هم د الله توحید ته دعوت کوي او قرآن کریم هم د شرک مذمت ذکر کوي. قرآن کریم هم ښایسته اعمالو ته دعوت کوي، ښایسته اخلاقو ته دعوت کوي. ویتلوه شاهد منه، او ورپسې راشي دې کس ته چې دا قرآن هم ورسره دی، د ته راشي شاهد یو بل شاهد من ربي منه، د الله تعالی د طرف نه. بل شاهد دا چې الله ورته ښه فطرت هم ورکړی دی، الله ورته ښه عقل هم ورکړی دی چې هغه د قرآن تایید کوي. قرآن چې کومې خبرې کوي د انسان دا صحیح فطرت او عقل ما خبرې کوي. او یا مراد د دې شاهد نه مفسرین وایي چې دې نه مراد جبریل علیه السلام دی یا نبی صلی الله علیه وسلم دی، هغه څوک چې علی بینة من ربه، چې په ښکاره دلیل باندې دی د خپل رب د طرف نه چې قرآن دی. ویتلوه، او د دې پسې راشي هغه ته شاهد یو شاهد منه د الله د طرف نه چې جبریل علیه السلام دی. محمد رسول الله ته الله قرآن راولېږه. بیا د قرآن کریم د تایید دپاره جبریل علیه السلام ورته الله رالیږلی دی چې جبریل علیه السلام د قرآن تایید کوي. مؤمنانو ته الله تعالی قرآن راولېږه. ویتلوه شاهد منه، بیا الله د پیغمبر هم ورته رالیږلی، پیغمبر هم د دې قرآن تایید کوي، د قرآن ته دعوت کوي. یا بعضې علما وایي چې دا منهو کې ضمیر راجع دی، خپله د بینې ته راجع دی، د قرآن ته راجع دی. آیا هغه څوک کان علی بینة چې هغه په ښکاره دلیل باندې دی من ربه، د خپل رب د طرف نه چې قرآن دی. ویتلوه، او ورپسې راشي دې من ته، دې کس ته چې دا قرآن الله ورکړی دی، شاهد یو شاهد منه په خپله د دې قرآن نه. الله قرآن راولېږه او الله تعالی د قرآن کریم د تایید دپاره په خپله د دې قرآن نه یو شاهد راولېږه. د قرآن نه شاهد څه معنی؟ دا د قرآن کریم فصاحت، د قرآن کریم بلاغت، د قرآن کریم اعجاز، چې قرآن کریم په خپل الفاظو کې، په خپل معناګانو کې، او قرآن کریم چې دا کوم نظام پیش کړی دی، قرآن کریم چې کوم د غیب او خبرونه بیان کړي دي، دا د دې خبرې دپاره شهادت کوي چې دا قرآن د الله کتاب دی. یعنی په خپله دا قرآن د قرآن تایید کوي. آفتاب آمد دلیل آفتاب، په خپله دا قرآن د قرآن تایید کوي. لیکن اوله معنا واضحه ده چې مراد د بینې نه قرآن دی او مراد د شاهد نه د انسانانو صحیح فطرت او صحیح خالص عقل دی. قرآن چې کومې خبرې کوي نو انسانی فطرت او سالم عقل، هغه عقل چې هغه خالص عقل دی، هغه خبرې کوي، دغه تایید کوي. ومن قبله کتاب موسی، او مخکې د دې قرآن نه کتاب موسی، کتاب د موسی علیه السلام، اماما ورحمتا، په داسې حال کې چې دا کتاب د موسی علیه السلام چې تورات دی، اماما
دا پیشوا و، خپل زمانه کې دا پیشوا و. الله د دې خبرې امر کړی چې تاسو د دې اقتدا کوئ. امام هغه څه ته ویل کېږي چې د هغه اقتدا کېږي. د تورات په زمانه کې الله تعالی هغه خلکو ته امر کړی چې تاسو تورات ځان دپاره امام وګرځوئ، ان تاسو د هغه اقتدا وکړئ. ورحمتا او رحمت و په خپل زمانه کې، یعنې دا تورات هم د مغو خبرو تایید کوي، کومې خبرې چې قرآن کوي. ځکه په ټولو آسماني کتابونو کې د الله توحید ته دعوت دی. او دارنګه تورات د قرآن کریم تصدیق کوي، ځکه تورات کې د قرآن کریم او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر راغلی و. نو الله فرمایي نو آیا هغه څوک چې داسې په ښکاره دلیل باندې او شاهد ورسره او د موسی علیه السلام کتاب هم دغه تایید کوي، آیا دا برابر دی د هغه چا په شان چې داسې نه وي؟ داسې کسان برابر نه دي. آیا دا د دنیا پرست انسانانو په شان دی؟ بلکې داسې نه دی. اولئک دا قسم خلق چې په ښکاره دلیل باندې دي او عقل هم برابر دی، فطرت هم برابر دی. یؤمنون به ایمان راوړي په دې کتاب باندې، په دې قرآن باندې. ومن یکفر به من الاحزاب، یعنې که دا دنیا پرسته انسانان دا قرآن نه مني، دا قسم اصحاب البینه د ښکاره دلیل والا او د سلیم فطرت والا او د سلیم عقل والا انسانان دا قرآن مني. ومن یکفر به، او د دې په مقابل کې هغه څوک یکفر به چې کفر کوي په دې قرآن کریم باندې، من الاحزاب د مختلفو ډلو د کافرانو نه، فالنار موعده، نو د جهنم اور د هغه ځای د وعدې دی. الله ورسره د جهنم د اور وعده کړې ده. فلا تکو فی مریة، نو مه کېږه په شک کې منه د دې قرآن کریم نه، د دې کتاب نه. انه الحق من ربک، یقینا دا قرآن حق دی، من ربک ستا د رب د طرف نه. ولكن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن اکثر د خلکو نه ایمان نه راوړي. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا، اوس الله تعالی دلته تخفیف اخروي ذکر کوي د مکذبینو دپاره. ومن اظلم، او څوک ډېر لوی ظالم دی، ممن د هغه چانه افترى على الله كذبا چې جوړ کړي دي په الله تعالی باندې دروغ، چې الله ته د دروغ نسبت کوي، د الله دپاره شریکان نشته دي، الله ته د شرکاو نسبت کوي، الله ته د اولاد نسبت کوي، او د ځان حلال و حرام جوړوي. اولئک یعرضون علی ربهم، اولئک دا قسم خلق چې په الله باندې دروغ وایي. یعرضون علی ربهم، پیش کېدلی به شي دوی علی ربهم په خپل رب باندې، دوی به الله ته مخامخ کېږي، د الله سره به مخامخ کېږي، الله ته به پیش کېږي. ویقول الاشهاد، او وایي به شاهدانو گواهي ورکوونکي، مختلف قسم شاهدان، ملائک به هم شهادت کوي، الله پیغمبران به هم شهادت کوي، مؤمنان به هم شهادت کوي، او د دوی اعضاء او اندامونه به هم شهادت ورباندې کوي. هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، شاهدان به د دوی باره کې وایي هؤلاء دا کسانان، دا الذین دا هغه کسانان دي كذبوا على ربهم چې دروغ یې ویلي وو على ربهم په خپل رب باندې. الا لعنة الله على الظالمین، خبر شي لعنة الله، لعنت د الله تعالی دی، على الظالمین په داسې ظالمانو باندې، په داسې لوی ظالمانو باندې څوک چې په الله باندې دروغ وایي. الذين يصدون عن سبيل الله، دلته الله تعالی د هغو درې صفات ذکر کوي د دې ظالمانو. الذين هغه ظالمان، يصدون عن سبيل الله چې منع کوي خلق عن سبيل الله د لارې د الله تعالی نه، د الله د حق دین نه خلق منع کوي. ويبغونها عوجا، او لټوي د الله تعالی په لاره کې عوجا کوږوالی، د الله تعالی د سیده لاره د خلکو ته کږه معرفي کوي. د اسلام باره کې خلکو ته وایي چې اسلام علیاذ بالله دا د وحشت او دهشت دین دی، د الله تعالی د ښکلی دین خلکو ته غلط معرفي کوي. ويبغونها، او لټوي د الله تعالی په لاره کې عوجا کوږوالی، یعنې خلکو ته کږه معرفي کوي. وهم بالآخرة هم کافرون، او دوی په آخرت باندې هم دوی کفر کوونکي دي. د الله د سمې لارې نه خلق بندوي، د الله د سیده لاره
په دې کې خلکو ته شکوک و شبهات اچي، خلکو ته غلطه معرفي کوي او په آخرت باندې کفر کوي. اولئک د دې صفات والا لم یکونو معجزین، نه دي دوی معجزین عاجز کوونکي الله لره فی الارض په ځمکه کې، یعنې د الله د عذاب ځان نشي خلاصولی. په دې ځمکه کې دي په هېڅ ځای کې د الله د عذاب ځان نشي بچ کولی. وما کان لهم او نه به د دوی دپاره من دون الله ما سوا د الله تعالی نه من اولیاء څه دوستان مددګاران، د الله نه بغیر به هیڅوک د دوی مدد نشي کولی چې د الله د عذاب بچ کړي. هغه معبودان چې دوی به ورته شفاعه ویلې چې زموږ شفاعت به کوي د الله په دربار کې، الله ته به نږدې کوي، الله فرمایي چې هغه به د دوی هیڅ مدد ونه کړی شي. یضاعف زیاتولی به شي لهم د دوی دپاره العذاب عذاب د الله تعالی. د نورو کافرانو په نسبت به د دوی عذاب زیات دي، ځکه دوی هم خپله ګمراهان و او هم د نورو خلکو د ګمراه کولو کوشش کاوه، نو د خپلې ګمراهۍ عذاب هم ورته الله تعالی ورکوي او د نورو انسانانو د ګمراه کولو عذاب به هم ورته الله ورکوي. ما كانوا يستطيعون السمع، او بل وجه د عذاب دا ده، الله فرمایي ما كانوا يستطيعون السمع، نو دوی چې طاقت یې لرلی السمع د اورېدلو د حق خبرو، د حق د خبرو د اورېدلو طاقت نه و، د حق نه دومره نفرت راته چې د حق د اورېدلو تحمل نه درلوده. وما كانوا يبصرون، او نو دوی یبصرون چې حق لیدلی وی. الله سبحانه وتعالی ورته د هدایت اسباب ورکړي وو، غوږونه، سترګې چې غوږونه باندې حق واوري او په سترګو باندې د الله تعالی د قدرت او د الله د توحید دلایل ویني، لیکن دې خلکو د حق نه نفرت راته، په غوږونو باندې حق نه اورېده او په سترګو باندې د حق لاره نه لیده. اولئک الذین، دا هغه کسانان دي خسروا انفسهم چې خپل ځانونه په تاوان کې اچولي دي. وضل عنهم ما كانوا يفترون، وضل عنهم او رک شو د دوی نه، او رک بشي د دوی نه د قیامت په ورځ باندې ما كانوا يفترون، او د عذاب په وخت کې ما كانوا يفترون هغه څه چې دوی د ځان جوړول، هغه دروغ چې د ځان جوړول، الله فرمایي چې هغه به ځینې ورک شي د قیامت په ورځ باندې یا د الله د عذاب په وخت کې. دا کوم معبودان چې دوی ویلي چې دا به زموږ مدد کوي، دا به زموږ شفاعه یي، موږ به الله ته نږدې کوي، الله فرمایي چې هغه به ځینې ورک شي. او هغه د دروغو قصې چې د خپلو شرکیاتو لپاره کولې، لکه دا بعضې کسان د بعضې قبرونو کمالات بیانوي چې دا داسې قدرت والا و، داسې طاقت والا و، او خلک شرک ته درته دعوت کوي. الله فرمایي دا قصې به د هغو نه بیا ورکې شي او دا به ځینې هېرې شي. لا جرم خامخا انهم فی الاخرة، یقینا دوی په آخرت کې هم الاخسرون، هم دوی ډېر زیات تاوانیان دي. ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات، اوس الله تعالی د کافرانو په مقابل کې مؤمنانو ته بشارت ورکوي. ان الذين آمنوا، یقینا هغه کسانان چې ایمان راوړی، وعملوا الصالحات او نیک اعمال کړي، واخبتوا الى ربهم، او انابت کړی دی او عاجزي کړې ده، الى ربهم خپل رب ته، په ډېرې عاجزۍ باندې، په ډېرې خشوع خضوع باندې د خپل رب بندګي کړې. اولئک اصحاب الجنة، دا قسم خلق د جنت والا دي، هم فيها خالدون، او دوی به په جنت کې همیشه دپاره وي. مثل الفریقین کالاعمى والاصم والبصیر. اوس الله تعالی د تقابل په شکل باندې د دې دواړو ډلو مثال بیانوي. مثل الفریقین، مثال د دې دواړو ډلو کالاعمى په شان ته د ړانده دی، والاصم او د کاڼه، والبصیر او د بینا، والسمیع او د اورېدونکي. کوم انسانان چې کافران دي، بې دلیل روان دي، کور کورانه روان دي، د هغو مثال د هغو چا په شان دی چې هغه ړانده دي، کاڼه دي. یو کس چې ړوند دی، کونډ دی، هغه خامخا په کندو کې غورځېږي. او مثال د هغه مؤمن چې هغه علی بصیرتین روان دی،
افمن كان على بينة مخکې ذکر شو چې په ښکاره دلیل باندې دی د الله د طرف نه د قرآن کریم دا چراغ ورسره دی غوږونه هم کار کوي سترګې هم کار کوي نو د هغه مثال د هغه انسان په شان دی چې هغه بنا دی او اورېدونکی دی هغه به په سیده لاره باندې رواني هل یستویان مثلا آیا برابر دي دا دواړه ډلې مثلا د مثال په اعتبار باندې د حالت په اعتبار باندې د صفاتو په اعتبار باندې هیڅ کله برابر نه دي افلا تذکرون نو آیا تاسې پند و عبرت نه اخلئ ولقد ارسلنا نوحا الى قومه دین وروسته الله تعالی د پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام واقعات ذکر کوي اب ان شاء الله بل درس کې وایو وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين